مالدار همشتا په دولت باندې جګړه ده. مالدار همشتا په دولت باندې جګړه ده. غریب ډیر دی په غربت باندې جګړه ده. مالدار همشتا خو دولت باندې جګړه ده. غریب ډیر دی په غربت باندې جګړه ده. او شاعران خو د مقصد په ټکو یو دي. شاعران خو د مقصد په ټکو یو دي خو د یو بل په شهرت باندې جګړه ده. مالدار همشته په دولت باندې جګړه ده. مالدار همشته په دولت باندې جګړه ده. غریب ډیر دی په غربت باندې جګړه ده. مالدار همشته په دولت باندې جګړه ده. غریب ډیر دی په غربت باندې جګړه ده. او شاعران خو د مقصد په ټکو یو دي. شاعران خو د مقصد په ټکو یو دي خو د یو بل په شهرت باندې جګړه ده. شاعران خو د مقصد په ټکو یو دي په د یو بل په شهرت باندې جګړه ده. هو الله یو دی، قران یو دی، مذهب یو دی. الله یو دی، قران یو دی، مذهب یو دی. د مولا په امامت باندې جګړه ده. الله یو دی، قران یو دی، مذهب یو دی. د مولا خو امامت باندې جګړه ده. او لیډران چې اوسې کینی مقصد جوش. لیډران چې اوسې کینی مقصد جوش. ته کورسی په کټ کامت باندې جګړه ده. لیډران چې اوسې کینی مقصد جوش. د کورسای فقط قامت باندې جګړه ده. او د بدلون بدلون ناری خو یو فریب دی. د بدلون بدلون ناری خو یو فریب دی. د پښتون په قیادت باندې جګړه ده. ډیر خطا بیا وایي. د بدلون بدلون ناری خو یو فریب دی. د پښتون په قیادت باندې جګړه ده. او پادری پندت مولا د هر چا خپل خپل. پادری پندت مولا د هر چا خپل خپل. د مذهب په اطاعت باندې جګړه ده. پادری پندت مولا د هر چا خپل خپل. د مذهب په اطاعت باندې جګړه ده. او پښتانه ګرانه غستی شي ارزان خرڅ شي. پښتانه ګرانه غستی شي ارزان خرڅ شي. د فریاد په قیمت باندې جګړه ده. ډیر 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 ډیر. په ځمکه تنګ شوم د اسمان سره خبرې کوم. په ځمکه تنګ شوم د اسمان سره خبرې کوم. زه خو ګونګی یم د خپل ځان سره خبرې کوم. او کومونه ویښ شو پښتونه ټوپه ډډه وړي. کومونه ویښ شو پښتون ټوپه ډډه وړي. اکثر په دې موضوع د ځوان سره خبرې کوم. کومونه ویښ شو خو پښتون ټوپه ډډه وړي. اکثر په دې موضوع د ځوان سره خبرې کوم. او بیګا په خوب کې مې خپل ګریوان کانی وکړلې. بیګا په خوب کې مې خپل ګریوان کانی وکړلې. دا خودکشي ده او ګریوان سره خبرې کوم. بیګا په خوب کې مې خپل ګریوان کانی وکړلې. دا خودکشي ده او ګریوان سره خبرې کوم. او راته وی ته د دې کلي نه بلته لاړ شه. راته وی ته د دې کلي نه بلته لاړ شه. لار اوږده ده د کاروان سره خبرې کوم. راته وی ته د دې کلي نه بلته لاړ شه. لار اوږده ده د کاروان سره خبرې کوم. او دومره د بدو قابل نوم او چاغه ګونو کړو. دومره د بدو قابل نوم او چاغه ګونو کړو. دا بي وسي ده د ارمان سره خبرې کوم. دومره د بدو قابل نوم او چاغه ګونو کړو. دا بي وسي ده د ارمان سره خبرې کوم. او اجر جمعه تیر روان کړو په ګنا پوه شو. اجر جمعه تیر روان کړو په ګنا پوه شو. ژوندې شم پاسم د مکان سره خبرې کوم. اجر جمعه تیر روان کړو په ګنا پوه شو. ژوندې شم پاسم د مکان سره خبرې کوم. او د الوت نشم بي وسي زمو وزر کټ کړی. د الوت نشم بي وسي زمو وزر کټ کړی. ګټه مې نشته د تاوان سره خبرې کوم. او پریا تاسم جانن وای پزله ګټه کې. پریا تاسم جانن وای پزله ګټه کې. زه خو په خوب کې د جانان سره خبرې کوم.